کڑاهي ولې داسې مزداره طریقه اسانه طریقې سره پښتن ته شوم که نه چې تاسو به وایئ چې وا بهترین ښه مزدار لږې اشی اسانې طریقې سره پخېږي هر څوک یې پخوای سي یوه کړایي بر واخلو که نه راته 2 مرچ څو ټماټره چرګې غوښه یو پیاز مالګه دا به وراچو غوړي به نه وراچو بس دلته به یې کېږدو ګیس په نارمل پسې خلاصي 7-8 منټ بعد به چرګه خپله غوښه اوبه وکړي یا غوښه به ډېره پخه سي تقریبا لږ کې به پاته وي بیا به یې روباسو ټماټر به ګډوي پیاز به ګډوي به دا لږ پرېږدو دوړه دلته به هغه چرګې غوښه باندې مستې واچوو د پکوړو دانه یا واچوو مسالې په واچوو چې کومې تاسو سره ما هلدي دڼیا پاوډر زیرې پاوډر سره مرچ مالګه تور مرچ په واچول که نه میکس مې کړه دا دال د ښه مزدار بس دا غوښه چې ده دا به اوس سره کوو غوړي مې دلته ورته ګرم کړي دي ښه مزدار چې تیز ګرم وي بس د غوښه به زر پچې سره کوو که 2-3 منټو چې به غوښه سره سي بس دا به بیا سیده روباسو دلته به یې کېږدو هغه ټماټر چې دی یا پیاز دی به اوس لږ کې وټکو تاسو یې چمچې سره ټکوای سو جوسر چې اړنو سو زه لږ کې د الکټریک بیټر سره مې مکس کړل بس چې دلته دا لږ داسې مزدار باندې برابر ستل اوس مې هغه غوړي چې کومه چې مې چرګې غوښه سره کړې ده مې دې ته واچولل دې سره به غوړي نه سي ضایع ذایقه به مزدار وي چې ټماټر زبردست خوند به یې تاسو داسې پخوو ډېره اسانه ده بهترینه ده مزدار لږې نوې طریقه ده د ژوند مثالې وراچولې چې کومې ما سره وړې هغه غوښه مې وراچوله بس داسې له کړایي تیاره اسانه طریقې ده که نه بس داسې یې پخوو اچھا زما کوشش چې زه داسې شاید تروشم تاسو ته چې چیرې فایده درکړي که نه نه کې تاسو فضول ټایم ضایع سي که نه اوس مې دې نه مخکې ویډیوز کتلی ډېرې داسې فیمیل دي که نه اوس چې وایي چې ما فالو کوو ما ویډیوز وګورو دا وګورو دا دی الې ما غوندې الې وایي که نه نو ما ته داسې لږ بدې وښکارېدې ما دا خو به زه خلکو ته داسې بده لیونۍ ښکاره کنې ځکه تو ته خو څه ورځي ځکه تو ته ما ته داسې کمنټ کوي زه تاسو ټولو د معافي غواړم سوري ما ولې اکاونټ ما فالو کوو ما شیر کوو ځکه چې فالو څومره زیاتېږي که نه عزت سره دا مینج کول ډېره مشکله ده ما ته که نه نو ما ته خپل حدونه پته دي ما آواز بدل کړی د زه اسلامي کې ما سوچ بدل د زه ویل ایجوکیټډ یم ما سره سکلز دي ما سره هر ښایسته بس زه خریدار ټایم پاس پاره کوم که نه نو زه تاسو نه معافي غواړم سوري که تاسو په ما ټکو باندې چیرې زړه بد څه لایي که نه اوکې جزاک الله الله حافظ